یم دلته یو سکول ته راغلی یم. سکول چې دی هغه ډیپ سکول دی. دلته کلاس ته ورشو، د کلاس ماحول به راسو دی، د دې چې کوم ټیچرز دي د هغوی سره میلاو شو، د دې چې کوم د طریقه کار دی دا به وکړو. خو دا سکول چې تاسو وینئ دا کوالي فیملي ده، دا د کراچي فیملي ده، هغوی سپانسر کړی دی. د دې کلاس ته ورشو. اسی لدی د تعلیم څه مقصد دی چې دی دلته راځي دا کور نه راځي څه مقصد شته؟ مقصد زمون په شان دی نه چې څنګه مو ته تعلیم حاصل کو دغه شان دی دوی ته د ضرورت دی دوی لکه لون ته به خوب څنګه خي رنگ به ته څنګه خي د ژوند طریقه به ته څنګه خي دوی دغه شان دی دغه نه زمون د معاشرې د هر سنه دی نه خبره دی چې دی د دې هر سنه نه خبره دی نه دی دا هر څه ول نه دی د مور او پلار په دغه نه را کنټرول کیږي چې سکندر ورته وایي د هر څه نه دی د خبره مني نو د دوی چې څنګه زمونږ د خپل منځ کې د یو بل سره ټیم تیریږي د دوی په خپل منځ کې دغه شانتي نه د دې سکندر په خپل دوی نه بغیر دی کله فارغېږي لکه مونږ عام اسکول چې وایي لسمو کې د اسکول نه وځي نو دی به کله فارغېږي دی اوس د ډي فري چې کومه اداره چې ده که نه جیو چې ده نو دا په کراچۍ بیس ده کراچۍ نو دوی بي ایس ته دا رسولی دی سکندر چې کله تعلیم کوو خپل نو د میټریک دا سپیشل سکندر به یې څونه تعلیم کړی دی په دې سپیشل ایجوکیشن کې میټریک زبردست او دا ډي فري چې والا چې دي دوی غټ مین کیمپس یو نوخار کې لکه هغه مین کیمپس دی دا ټول دغه هلته صحیح د دې ماشومانو د پیرنټس طرفه تاسو ته لکه ریسپانس څنګه دی؟ ښه زبردست هغوی ټول نه دی ښه ډېر سیټسفای دوی نه اوس تاسو د اے بي سي تپوس کوئ دغه تپوس تاسو وکړئ یو کس کنه یو
دا A دی A C C دی D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. very good زبردست دا پویم دی واو دا په پویم په دغه کې د سور رنګ دی د سور رنګ دی نه لا دا لال لا میرا آره دا لا دا دی اوس پیجن چې دا ریډ دی دا خپل نه خبره دی دا نیل خدا نیله دا غلی شین دا خدا شین دی دا دی دا پینک د سکندر بھائی سونه ټایم په ټیچینګ کې وشو ټیچینګ کې زما خیال 14-15 سال نه هلته یې په سوپر مارکیټ کې هغه پرې هلته به ورته راټولېده دا ماشومان ډېر پرېښودو بس دلته حجرې ته راغلی دی ورته حجرې کې دوه کمرې رانیولي دي راغلی ما زما چې کوم احساسات دي هغه تاسو ته به ښکاري نه خو زما په خپله خوشحاله یم خفه م یم خوشحاله به دې یم چې دغه شان دي سکندر بھائی او نوید بھائی او دی به دا کم ځای ورکړی دی نو ډېر زیات خوشحاله یم چې څنګه عام سکول دی دغه شان دي دی دی هله پکې شته ټولې ماحول ورته برابر دی ټي وی ورته شته نو په زړه مې به دې خوشحاله دی خو خفه به دې یم چې دا ګلالی بچي دی خو دا د الله طرفه یو مطلب امتحان ورته ووایو خو زموږ لپاره به دي کې دا سبق دی چې دا زموږ د معاشرې خلک دي دا زموږ د سوسایټي خلک دي چې د دې سره موږ څونه ښېګړه کولی شو او بیا سکندر بھائی او نوید بھائی دي خو لکه ډېر زیات د ستاینې وړ دي او څونه چې د دې صفتو کو تعریفو کو هغه ډېر زیات کم دی دلته راغلی یم ډېر زیات خوشحاله شوم د ګلالي بچي مې ولیدله نو ډېر زیات ښکلي ماشومان دي او د دې خویونو ته زه وګورم نو ډېر خوشحاله هم شوم او دې ته کریډټ ځي چې دا هر څه دوی مینیج کړي دي نو بس دعاګانې به دوی لم کوو او بل زما یو میسج دا دی چې د دې د خپل ځای چې ورکړی دی د خپل حجرې ورته پرېښې ده دی ورته د دې لپاره پرېښې ده چې د دې بچو چې دی دې دغه وکړي د دې پرورش وکړي دې له سکول ورکړی دی نو دې ته ډېر کریډټ ځي نو د دې نه به نوید بھائی نه بیا بار تپوسونه هم کوم چې د دې مخکې فیوچر پلانینګ څه دی او نور د دې حالات څه دي نو د هغه پورې اجازت راکړئ دې ته څه دغه ووایي نوید بھائی الله حافظ دا الله حافظ Thank you, Allah Hafiz. راځئ جی الله حافظ زما سره نوید بھائی ولاړ دی سکندر بھائی ولاړ دی چې د دې ټیچر دی استاد دی خپل ایکسپیرینس دی دا واړه چې دی دې ډېر په ښه طریقه باندې دا سبق ښیي او بس دا زه نوید بھائی نه به دا تپوس وکړم نوید بھائی دا ډیپ ریچ چې دی دا سیسټم سسیس دی دا د کله نه راغلی دی او ستاسو مخکې پلانینګ څه دی دا ډیپ ریچ چې دی دا د پاکستان په سطح باندې انجیو ده هغه د ډیپ جاړهګانو او د دې دپاره کار کوي کراچۍ بیس ده او سکولینګ نه دی تقریبا 30-35 سکولونه دوی چلی خو زمونږ دی ته هغوی سیټلایټ سکول چې دا په سیټلایټ بیس دغه دی چلیږي او آنلاین دی او نور د دوی ډېر غټ کیمپس دي هغوی ستاسو سره څه کوي تاسو له بکس درکوي تاسو له څه ویډیو درکوي کم سیسټم چې تاسو ولیدئ دا کم ویډیوز کم سلیبس دی کم سامان دی دا ټول د ډیپ ریچ والا د سایډ نه د دوی رایټینګ وغیرې لیکل وغیرې او دغه چې څومره په مخ کې ځي نو د دوی دغه انهانس کېږي دا اوس مطلب د دوی KG2 دی او اوس موږ KG2
دا مونږ د 13 اګست نه د هغوی سره دغه شوي نو اوس دا سکندر څنګه پیدا کړی دا مطلب ته نشته د هغوی د طرفه څه دي؟ د هغوی د طرفه سټیشنري هر everything چې دی د هغوی د او ستاسو د طرفه څه دي؟ زمونږ د طرفه دغه دی دا بلډینګ مونږ کړی دی ستاسو حجره ده؟ زمونږ حجره ده او هغوی ته کړی دی او نور دغه چې دی د دې سره مونږ یو فیمیل ټیچر هم راکړی د جینکو دپاره چې هغه د جینکو په هر څه باندې پوهېږي او دوه دا ټیچران ښه دوه دا دي، دوه دا دي، 3 ټیچران دي او سټوډنټس څونه دي؟ تقریبا 30 سټوډنټس دي. په دې کې که پرس که نور سټوډنټس راځي نو زه ستاسو سره شته؟ واو زمونږ سره دا روم نه دی، په دې کې هم دغه شانتې دا سکرین او دغه لګېدلی دی نو تقریبا خو هغوی یو لیمیټ ږدي د هغې لیمیټ نه به په کال ستاسو سره اوس لکه شته زمونږ سره 30 کسان دا ډېر زیات ښکلي سکولز دی. مطلب دا دی که داسې کورونه وي چې د هغوی دغه شانتې دا سپیشل ماشومان دا هغه ماشومان دي چې هغه لکه مطلب خبرې هم نشي کولی او اورېدی هم نشي نو د هغوی دپاره دا ډېر سپیشل ځای دی، وي آی پي ځای دی. نو که فرض که زما دا میسج څوک اوري دا خور کوي چې داسې ماشومان چې هغوی سبق له نه ځي دلته راولېږئ. په دې خو ډېر ښکلی ماحول دی. انشاءالله 15 کالو کې دا ماشوم چې دی په خپل ښه او بد او د ژوند دا طریقه ورته ښیي. نوید بھائی تاسو ووایئ چې دلته ټیچران هم 2 ټیچران دي او فیمیل لا ستاسو اخراجات وغیره چې په دې باندې تاسو خپله دغه کوئ کوئ؟ نه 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 د اوسه پورې مونږ خپل دغه کوو چې کله دا ډي فري چې راغلی دی دا هغوی سپانسر کړی دی دا ګواني فیملي چې ده دا سپانسرز چې دی دا د هغوی خپل پروجیکټ دی خپل دغه دی هغوی هسې زمونږ خلک که ګوري د هغوی نه سره ډیمانډ کوئ یا که حکومت وي ورکړی شي ډېر ښې ماشومان دي ډېر زیات دي چاته به دا ځای معلوم وي چاته به نه وي معلوم دا خو نه زموږ ایډورټایزمنټ شته چې موږ ایډورټایزمنټ لپاره دغه وکړو نو ماشومان دوی ته ژوند ښوول دي دوی چې په کومه لاره روانې په هغه لاره باندې ځي ځکه چې د دوی پوهه نه وي نو که دا د بدو خلکو په لاس ورځي دا بد دي او که په ښو ستاسو شاندې خلکو له والله ښه دي دا بالکل نو ژوند څنګه زمونږ حق دی د ژوند د تېرولو دغه شان کې لکه تاسو وایئ چې داسې سټوډنټس تاسو له راولي مالي تعاون وغیره تاسو ته ضرورت شته ممکن نو د دې ماشومان سره ټیک ده د نوید بھائی د خبرو مطلب زه یو نچوړ له وباسم ټیک ده د ان جی او چې دا ګواني فیملی ده هغوی دا یو پروجیکټ دی دا یې سپانسر کړی دی ټیچرز ته تنخواګانې ورکوي خو دوی دا بیلډینګ دی سکندر بھائی ولا نوید بھائی له ورکړی دی او د دې سره دا ماشومان دي که فرض کړه داسې خلک چې د دوی سره مالی تعاون کولی شي نو ستاسو د دې نمبر به نوید بھائی نمبر به زه به کې ورکړم نو که څوک ورسره تعاون کولی شي نو دا د ماشومانو سره ښه کول دې اجر درکړي د دې زما په خیال نعم البدل نشته او الله پاک هر څه انشاءالله دا به الله برل سیله درکوي بیا نو بس زه ډېر خوشحاله شوم تاسو سره ملاقات وشو او د ګلالي ماشومان ما ولیدل زه انشاءالله بیا هم چېرته راچکر راشو دا ښه دی راچکر کېږئ مونږ دوی به هم انکریج کېږي دوی به هم لږ دغه ته ځي میبي چې زمونږ دا سکول هم دا اوس تنګ شي بل بلډینګ ته به ضرورت راځي او هغې ته هم ذهن جوړ دی یو ورور کله شمیلو دی به زه لاړو یاره